په سوات کې د پښتون تحفظ موومنت تر سوري لاندې جلسه کې د سیمې په سلګونو داسې ښځې او سړي موجود ول چې وایي د هغوی رشته دار د کلون راسې د پاکستان په سره په بند کې دي. دغه کې زیاتره ښځې وې او لاسونو کې د بې درکه شوي خلکو عکسونه نیولي ول. په دغه کې د کابل سیمې سره تعلق لرونکي بي بي مریم وایي ملاقات او د اوسه پورې دا اوس دویم کال دی د ملاقات نه دی شوی. په درې نیم کاله ملاقات یې راکړو او دا درې کاله پسې لاړو رالو ملاقات پهیې راته وي او وایي در وځي بېګنا دي. دوی زیاتوي چې د خپلو غبرګو زامنو راخوشي کېدو لپاره مې ډېر کوششونه کړي ولې سمون نه خوري. اسلام آباد ته تللي یو، جلسو له تللي یو، کیس یو داخل کړی دی. هغه یې زموږ نه په ظلم بیا واپس کړی دی چې موږ له سزا راکړې ده، ما له یې په خپله سزا راکړې. زه یې پنځه ورځې کې یم ته راوستې یم، هغه کېنولې یم د سحر نه د ماښامه پورې. ماښام به شوې زه یې سبا به بیا راشئ، زه به بیا روانه شوم. دغه یې پلار دی دا بوډا، زه به سحر بیا رالم، سحر به بیا راشئ جواب به یې وکړو. بیا به په پولو ناست وو، هېڅوک به نه راوته، وږي تږي بې مانځو روژه به یو نیولې وه، موږ به ناست وو چې ماښام به شوې زه یې سحر به بیا راشئ. یو بل 50 کلنه مشره ښځه وایي چې د ویرې نه چاته ویلی هم نه شو. دغه جلسې ته په دې تمه راغلی یم چې زوی راله راپرېږدي. مې بابونه او د زوی نوم یې دا خیزره، د خاوند نوم یې خانه او دای لسم کال شروع دی. په هغه ډېر دغه کې د کلاکوس کلاډان نه وړی دی او دغه دی د کوس کلاډان نه وړی دی. یو دوه لوڼه وي او په اومه میاشت وروسته زوی شوی دی. هغه اوس دور اوسته مې یېرېده جورانغه دغه ورته ناست دی وړیکه غونې کې دی او د خدای په اسره به نور چار مړه کړم او ګدام مړه کړم. د سوات په کابل ګراوند کې په سلګونو داسې ښځې موجود وي چې څوک نه څوک یې د کلونو راسې د سوات په حالاتو کې لا درک دي او وایي دغه ټول د پاکستان پوځ سره په بند کې دي ولې بلخوا د پاکستان پوځ په دغه اړه څه قسمه بیان نه ورکوي.